په جنوبی زون کې د کوکنارو د کښت د اندازې معلومولو سروې پیلېږي. د کورنی چار وزارت د نشي توکو په وړاندې د مبارزې معینیت د هیواد د نورو ولایتونو ترڅنګ د جنوبی زون د 15 ولایتونو په 315 کلیو کې د کوکنارو د کښت د اندازې معلومولو، د یاد کښت د مخنیوي په مخه د حل لار پیدا کولو، د کښت کرلو عمده دلایلو پوښتلو او د بزګرانو د ستونزو د اورېدو په مخه یوه میاشتنی سروې پیلېږي. له هغه وروسته چې علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حافظه الله د یوه ځانګړي فرمان له مخې په ټول هیواد کې د کوکنارو بنګو پر کښت بندیز ولګاوه، مسؤلینو هم مهاله د فرمان د ښه تطبیق او د دې کښت د مخنیوي په مخه هڅې پیل کړې. دا ځل تازه د کورنی چار وزارت د نشي توک په وړاندې د مبارزې معینت د جنوبی زون د 15 ولایتونو په 315 کلیو کې د کوکنارو د کښت د معلومولو سروې پیلوي، چې موخه د دې کښت د بدیل حل لار پیدا کولو، د کښت کرلو عمده دلایلو پوښتلو او د بزګرانو د ستونزو د اورېدلو په مخه یوه میاشتنی سروې پیلوي. د کورنی چار وزارت د نشي توک په وړاندې د مبارزې معینت د سروې او تحلیل رئیس مولوي عبدالحق متیه وایي دا سروې به یوه میاشت د کندهار په شمول په جنوبي زون کې ترسره سي. د سروې کولو لپاره مسلکي کسان روزل سوي. خوښ یو چې یو ځل بیا د هیواد په کچه د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د یو ستر تخنیکي او تخصصي پروګرام د پرانیستلو ویاړ ترلاسه کوو. د افغانستان اسلامي امارت په تیره بیا د کورنیو چارو وزارت په پوره توان هڅه کوي چې د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د 10 ګڼه فرمان چې د نشه یي توکو د کښت د ممنوعیت په هکله یې صادر کړی و د هیواد په ګوټ ګوټ کښې ټکي په ټکي عملي کړي. نو په همدې اساس د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت د ټولو روږدو کسانو د راټولولو وروسته دا ځل د کوکنارو د کښت د اندازې د معلومولو لپاره د کلیو د سروې په نامه په ټول هیواد کې یوه لویه سروې شروع کوي. همدارز ښاغلی متیه زیاتوي د علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د فرمان د ښه تطبیق لپاره یو غوره اقدام دی، چې په خبره د دې سروې په مټ به وکولای سو چې په جنوبي زون کې د کوکنارو د کښت اندازه معلومه کړو او همدارز د یاد کښت د بدیل حل لاره پیدا کړو. په ساحو کې سرویران ته خاص سوالنامې ورکول سوي دي. په هغه سوالنامو کې مختلف معلومات شته، سوالونه شته چې د معیشتي بدیل په برخه کې هم دي، د صحت و امنیت و د دوغو شانو په اړه هم پوښتنه کوي، تر څو د موج مخدر په اړه د دې اقتصادي آباد وسنجول سي او د دې یو ښه تحلیل رامابینځته سي، ښه راپور و ښه ګزارش جوړ سي، تر څو په ټولو برخو کې مفید شی تمام سي. د یادولو وړ ده چې د کورنی چار وزارت د نشي توکو په وړاندې د مبارزې معینت د سروې او تحلیل رئیس مولوي عبدالحق متی په کندهار ولایت مقام کې د کندهار له والي سره په لیدنه کې هم د کندهار والي حاجي محمد یوسف پاله لوري د پوره همکاریو ډاډ ورکول سوی.